مرکزی افریقا جمهوریت د بانجی هوایی د ګرد چیر موسیدونکو د ژوند د شرایطو په خبرګون کې مظاهره کوونکو د الوتکو د ځغاستې لیکه تړلې ده. شمالی کوریا کیم جونګ یون ویلي چې هېواد یې د ترور د مېړه له اعدامولو وروسته نور هم سره متحد شوی دی. روسیا د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین د والګاګراد په ښار کې د بمي بریدونو له ټپیانو سره وکتل. عربي متحده امارات دوبی په بېساري اورلوبو سره د 2014 کال د پیل هرکلی وکړ. او ایتالیا ځنو زړورو رومیانو نوی کال د ټایبر په سیند کې په ژورې غوپې سره ونمانځه.